زپدی په هغه نیم چې مسجد کې بتخانه ده زپدی په هغه نیم چې مسجد کې بتخانه ده چې جانان پکې وسی هم هغه زما کعبه ده د مذهب بنیاد پرستو د انسان خونریزی بند کړي لوی مذهب انسانیت ده محبت لویا سجده ده سلامونه اونې کې هلی مو منی د خپلواکۍ ورځ دې د ټول مبارک دې خبرې نه کوم مسجد ترنم ترازم د یو لاس ګوتی یو دواړه ما او تا زما وطن نه دې تا باندې څوشي نه په ما زما وطن د یو لاس ګوتی یو دواړه ما او تا زما وطن نه دې تا باندې څوشي نه په ما زما وطن اول مور دا او بیا ته بیا د خدای یو بل بند دی اول مور د او بیا ته بیا د خدای یو بل بند دی اول مور د او بیا ته بیا د خدای یو بل بند دی اول مور د او بیا ته بیا د خدای یو بل بند دی زمیم ترو سنیم په بل چا زما وطن نه دې تا باندې څوشي نه په ما زما وطن هر وګړی دې ډاکټر شاه انجینیر دې هر اولاد شاه هر وګړی دې ډاکټر شاه انجینیر دې هر اولاد شاه هر وګړی دې ډاکټر شاه انجینیر دې هر اولاد شاه هر وګړی دې ډاکټر شاه انجینیر دې هر اولاد شاه شم شم شیرنا شیرنا زما وطن نه دې تا باندې څوشي نه په ما زما وطن د احمد یې د محمود یې کور او ګور د هر افغاني د احمد یې د محمود یې کور او ګور د هر افغاني د احمد یې د محمود یې کور او ګور د هر افغاني د احمد یې د محمود یې کور او ګور د هر افغاني ته زمای ته زمای ته زما زما وطن نه دې تا باندې څوشي نه په ما زما وطن د ازادۍ ورځې لپاره صرف دوه بیتا د ازادۍ د اسمان مری و غازی امان الله شا غازی امان الله ترکمس د بخمل کمر بند د تلا و غازی امان الله شا غازی امان الله شا غازی امان الله
وغازي امان الله شغازي امان الله شغازي امان الله نخشى كي كور داف غنجور دي وغازي امان الله شغازي امان الله سلكال پس دی پا دعا کی آدونا وغازی امان اللہ شغازی امان اللہ تور کمیس دی دا بخمل کمر بند دا تلا وغازی امان اللہ شغازی امان اللہ شغازی امان اللہ توجہ نہ نڑے من کو